بسم الله الرحمن الرحیم سلام بیننده های عزیز تلویزیون جهانی یک امیدوار هستم من سرال تندرست باشید شامتان بخیر باز هم برنامه شام یک ویژه است من فردین فدایی در خدمت شما خوبان قرار دارم امیدوار تا آخرین لحظه برنامه برنامه خودتان را شام یک ویژه را بیننده باشید منتظر انتقادات پیشنهادات معقول و سالم شما هموطنان عزیز گرامی هستیم طبق معمول امروز هم مهماندار هستیم یکی از جوانان برومند یکی از جوانان رشید مهمان برنامه ما هستند و در یکی از ولایت های افغانستان فرمانده پلیس هستند و کارهایشان چشمگیر و با رسانه هم روابط بسیار خوبی دارند مخصوصا رسانه اجتماعی سوشل میدیا را در جمع با ما هستن و در موارد مختلف با ایشان صحبت می داشته باشیم قبل از آمدن امارت اسلامی در کدام راستا در کدام بخشا کار می کردن و بعد از آمدن امارت اسلامی در کدام بخشا قبل از این ولایتی که فعلا سمت را دارند قبل از این در کجا بودن از زبان خودشان مشنویم جناب آی صاحب محمد عثمان ترابی فرمانده پلیس ولایت زیبای کاپیسای ما با ما هستند جناب ترابی خوش آمدین صفا وردین تشکر که دعوت ما را پذیرفتین یک دنیا سپاس کمره تلویزیون جهانی یک در خدمت شما هست، اگر سلام و کلام با ملت افغانستان دارید بسم الله الرحمن الرحیم استاسو نه منن چې مونږ ته موخرک تاسو تا استاد کارکون کو و ریدون کو ټول ته سلام و منن کوم استاسو نه چې مونږ ته سلامت باشین جناب ترابیس صاحب جوان گفتم یکی از جوانان دیگه ما شما هم جوان هستیم او بالکل دسته بخیر باشین جناب ترابی صاحب وضعیت کاپيشا خوبه الحمدلله ډیر ښه کوم ولایت زیبا افغانستان جناب بایش صاحب اسمان ترابی متولد شوه تعلیمات راست کجا شروع کردین تحصیلات به وطنانو ما اگر بگوین زه خوب کندل ولایت کې زګیدلیم کندل ولایت شګل ولسوالی ها د مخفل وطن د بیا شګل ولسوالی کې لاوسین په نامه یاوکلی دی بانکي اوغستان کې ځان یو قريه ده دغه مو اوبای زیاده پدې کومه زیګند شو او بیا مو دغه سلسله چیروانو نو ژوند په کولکیو به رسوب مهاجرت کې سره ترشه تعلیمات را دا کله خواږه کړې او تعلیمات چې خپل اول خو ورلکیو بیا فورکو فو الکی کله چې کوشنه او تعلیمات ما ولکه خپل اخبال خپل ځای کې وکړه د غنورستم به هجرت کې نور تعلیم سره پورک خو په دروله در کشور پاکستان بد او دا چې کله مونږ د شورا وین په وښ کې زمابلار دلته بیا په کڼول ولایت کې یو جهادي کمانډانو بیا کله چې شورا وین راغله کونول شکل ټوله پونستانش غل شخه شکل کونول اشغال ش بیا د کونول ټول خلک بیا مهاجر یا نه په هجرت باندې شو موږ وختونه کې ډیر واړو زمون کلهونه زمون نه کونه هم بیا هجرت او خو د هجرت شبیبیا په پاکستان کې تیر شو په سیمه د باجه اول کې چې ټول کنل ټول خلک چې سمرو هغه مهاجر شو باجه ولته سخه خلک په نور ولایتونو خلک تقریبا د نورو زینو کې سره مهاجر شي خو د کنل او د نورستان اکثره خلک چې وغه باجه ولته للیوبیا مخبل تعلیمي حصہ چې و هغه من په هجرت کې پور کړ باده څنګه دغه چن سولې شما سفرې کردین در کشور پاکستان دا بجواب تقریبا دغه کم چې ما شوماله د شوروین وخت او وختونه کې وخت ته تیرک به چې کلي افغانان به سره رافسول د امریکانو دراتک په وخت کې نو بیا هم موږ هغه غرنې چې کوم خپل سیمې بیا غرنو سیمه ته بي تراغ نو نور وختم بیا دلته تیر کوم خپل وطن کې خپل وطن کې چې کوم وخت تیر کا غا هم موږ په غرونو کې تیر کز چې د امریکایانو سره مقابله او جګړو د دوی سره په اشغال کې موږ لاندې را کوزنه شو نو بیا په غر کې یو بل ساحه د شغا ته مروره ول سوالي وي د بچی په ساحه کې نور وخت مروره همي جناب ترابیس منوراس یو مروره شونه اصل... این ولسوال ازی قاری صاحب و رحمان دوست بسیار نزدیک ما سلام برایشان تقدیم میکنم با ما میگم منور است یا مرور این خو یک زمان شاید ولایت هم میشد فکر میکنم خو غزیبات او او غ... منوار. منوار. او با نه آقا خو که او اختصاصی دغه ور کړو په دې وختونو ولکی که خو مرور خو اصل کې منور خو اصطلاح به ټوله په مرور باندې کاغذاتو که هم مرور په وایلو که هم مراوره خدای دیوګه شي منور شې ازدواج کردین اتمان دی ازدواج کردین اوروسی او کردین او الحمدلله چند بار ما دو ودونه کړو خو خدای حفظ کنه سمره چهقدر د اولاد دارین از دخته او. اولاد سلور می اولادونه دي زامن لرم سلور یعنی بچین لرم پاکي بیا دري حافظان دي یو بیا وړکې ده قران حافظان دي دري بچي ووس په علم مدرسه کې دي او بیا می څالو لرینی یعنی بچي لريني دي نو دغه دغه ولدو نه لرم د دو ودن واته سه مام شاعت وکون نه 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 درې ماده نه کوم او د دو ودونه چې میکري دي هم د فتح نورستون دي د می د فتح اول کری او قبل اس فتحه میکري هغه وختونه چې کل امریکایانو افغانستان اشغال کړي او اول ود په دغه وکشاو بیا دوی مو د هم د تقریبا نه هم کال شي کوم درې ماده ته می سنت طریقه دا دریم خو یعنی اراده میوتا فیل حال نشت داره. ترابی صاحب وعده سیوم، ماروسی سیو منه میکنن <تصفح> جناب ترابی صاحب از خاطراتتان از کشور پاکستان ماجرت بودین روی پاکستان مخصوصا دولت پاکستان که در روز زمان با شما بچه بود یک تعداد زیاد انتقاد میکردن مهمانانی که داشتیم مخصوصا از ولایت زیبای کنر ته راوی په پاکستان یا به شما چی شی وو بود کومه چې منه الته وخت تر کړې په پاکستان کې وختونو کې مونږ ما شومان واړو صرف خپل سبقونه په موبایل مکتب په موبایل ته افغان ریپیو جوس په نام باندې خپل افغانان خپل کمپنۍ کې مکتبونه او هغه مکتبونه کې خپل سبقونه وایل بیا خپل لسېوي په خور کې حمله سيوي با جوړ کې حمله سيوي د افغانان خپل لسېوي هغه لسو کې بیا خپل مونږ خپل تر دولسمه خپل سبقونه پوره کړل بیا د لوزان نورست بیا نورز موږ د تعلیم ترتیب التا نبرابرۍ د بیم تعلیم التا پاتشه بیم مدرسه ته مخکړه بیا مدرسه کې بیا, بیا خپل سبقونه در تر... کل شي موږ ځواني ترسیګو خپل سبقونه د مدرسې هم بیا پورا کړل نو بیا د امریکانو په خلاف باندې jihad شروع شون او مقابل jihad ta makhkhkhala da system bani che kalam angal ta waqt er kade no po wor kwal ki yuni mashum wali ki mashum wali ki da shira wi che da mashubano sara sok ki taqriban dar che bad rawi waqtano ki mosra na da shekh bi ham che agra wi che mung kala makhpal waqt wursaw رغو وطن بس به خو مونږ راوختی دی خواناستیو په افغانستان کې او په افغانستان کې نو وسم الحمدلله خپل وطن آزاد دي د اشغال نه نو داغه نوی دلته د وطن خپل وطن نړخون اخلو دلته آزادي حريو نو دلته مو یقینا خیست او خوله او امنيت اغټولم خپل لاس کې دي نو مشکل راته دلته نشته په نسبت دا غو ملک اللهبا فیشن و نه میتوننه کونه دخالت <سؤال> کن تګونو د کشور شوناس پاکستان مو کشور افغانستان او امروز میتونیم در سره سره افغانستان بدون ترس او دل حوره شکر بریم بل اخره سیاحت کونیم ها هر کو ولایت افغانستان افغانستان خپل کور دی خپل مزلورستر گیم دی د افغانستان په شان ټوټابې پټول حیوانات کې نشته پټول دنیا کې نشتا د افغانستان په شان ته خواهش د افغانستان په شانتي امن زمو خپل دود خپل دستور د نه پगाव ورکو او نیمه په افغان افغانستان نو پنارې پچا باندې ورکونه دلته ازادي حريه خپل وطن دې چیرې چیزو آزاد پیسې کیزو مخکې الت تکلیفونه ډیرو وتل ورو وتل کې خامخ خا مشکلات ډیرو سره چې د هجرت په هجرت کې مې او بیا با مهاجرت که بیا به هر حالت جناب آقای ترابی شاید بدید از این شما را یا هموطنان را ما که مهاجر بودن میدیدن که مهاجر از دغه خو هر کشور کې بری بازار مهاجر دي وطن وطن دا دا طول، دا طول ده ټول ټول مهم ټکی ده چې کلکټا افغانستا پاکستان کې مهاجری یا په ایران کې مهاجری په نورنړی کې مهاجری د یو نوم تا ته اخصتل کیږي چې کدا سیزم مو ده مهاجر ده کدا سیزم مهاجر ده یعنی مهاجر لهجه چې دا ټکی چي ده خو اسلامي دي ديني دي یعنی دا بټک نه دي انصار مهاجر د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وخت ناروان دي خو یعنی په داسه لهجه باندې وویل شي مهاجر دې چې دغه توهین وشي نو وس په خپل وطن کې چې دغه لهجه نو اخلاص یو دغه تکه نخلص یو الحمدلله خپل وطن مازاد دی په خپل وطن کې یو نو وس د مهاجرت د غله جنم په نور وطن کې چې براتول کې دا نخلص سلامات باشه جناب آقای ترابی تحصیلات را ادامه داتم تحصیلات مې اوس ختم کړی دی د دولسمه پوره مې خپل هغه سبقوې لدی عصري او د لوی دورې بیا فارق شو یم خپل د دې تحصیلاتو کې بیا اغه وروستم به jihad سره شو د په حدیث سلسله کې اوسم نور تحصیلات مخته نه دیورم صرف امتحانات مور دی هغه امتحانات چې دلته او د د پاره چې امتحانات مقرر کړیو علي تحصیلات الله جناب هم صاحب هم جوان هستن یک متل داره میگه مایر از هر وقت از بگیری تازه است ام. میتونین به تحصیلات اصلی تو نام ادامه بتی نه؟ خاطر از اینکه اون خود تحصیلات, تحصیلات دینی هست او هم بالای ما فرض هست و اینکه بالای خود و اولاد خود اون را باید ما اونا را بیاموزانیم و در مدارس روانشان کنیم اما امو تحصیلات عالی و در بخش اصری هم اگر تکنولوژی می باشه اگر کامپیوتر ساینس هست یا اقتصاد در این موارد هم که ارقدره کې اדם درس بخوان لوز هم کم اس زما چې کوم د دريبه چې څلور بچی چې ما یاد کړ په دې کې تدریبه چې مدرسې تزي دوی حافظان دي خو دوی د حفظ سره سره خپل د مکتب درس هم وای بي مي وړي وړي نورې ماشومان چې خپل لورين دي ماشومان دي يعني تقریبا دا وای چې 15 شپک کال او یا د تر شپک کال پورې دอายุ مري دوی همزه کوشش کوم چې مکتب ته ولیکم او خپل باندې خوب مسر پډيريم ډیر مسر په يم چې زه خپل مسل په دو وجنې نشم کولای چې زه که حالت قومندانی را سره د پولیس تی د وطن خدمت د مجاهدینو د دولت خدمت نو بیا هم کوم مقرره ملاوشه مشران ولاته مقرره کوله ان شاء الله کوشش کوم چې د نور نیمګړی تحصیلات هم مصرف وکم یو ولایت هم بسیار جنجال زیات از دغه د برخې پولیس بک بک په څسه کې بک اپ مگر کو پیسه زار ولاته کوشه مکمل قو مندان امنیه ولایت باشه او, او. توقع مردم هم زیات ډیر بالکل ولایت کې چې وی امنیه کمندان باندې دغه بوج لګیروي سلامات باشه جناب ترابیس جناب ترابیس قبل از اومدن امارات اسلامي کې درې مسې سال اومدان شما در کوم بخشا <تصفح> کار کردین در کوم ولایت ها کوم سمتا را داشتین کړچی د دا لا فتا راغله دلتا افغانستان کې تر ولفت شدنه مخ کې ما ډیر مسولیتونو کې کار کړی دی یعنی هغه ولسوال کوي چې اول وختونه کې چې کله تقریبا افغانستان کې مسولین یعنی ولسوالان ټاکل کېدزه د ولسوالۍ ماوین او ټاکل شوم بیا تقریبا 15 شپک کله د نورستو بیا ولسوال د مختلف ولسوالۍ فات شوم بیا تقریبا یو کونه ولایت کې او مختلفو ولسوالیو کې بیا موږ کونه ولایت کې بیا د निजामي قتی چې واست لیوا ويل کې زموین یو کال فاتیشوم بیا دوه کاله ز د قتی مسول فاتیشوم او وختونه کې بیا دایښ خواره سره جنگ هم دوه کاله ز د قتی مسول لیوا مسول فاتیشوم بیا تقریبا یو کال بیا چې د فتحه اخیر او او اول او د اشغال خاتمي اخيره په دغه کې بیا زوالي پادشان د کوڼ نو دغه مي مسوليت نه کړيو اوس په دې وختونو کې زدت کافي سم نه قومندان د اواخير قبل از آمدن امره شما والي كونارم بودي زوالي اومه کوڼو په وختونو کې چې فترت له زما مسوليت د ولایت د کوڼو واليوم په وختونو کې چې کله فترت له فترت زما په وخت راغلي د کوڼو داش پک شوه دا د ګس ولایته کونه دایش الحمدلله دایش پکوم وق کی شي دایش البته زورو د فتحنه مخ کی زه د نظامی کې ته مسلم او دایش پک شوه با د مشکل نشته ان شاء الله تعریف تون از دایش چی اس هم تعریف تون از دایش چی دایش په استلا د علمي د تخاورج ول کېږي شي ني ديني خارجي است ني دینشتني عقيدهسته یعنی د خلکو ترور کول علما او مسلمانانو بس یو ترورستي ګروډ همو یا تطمانه شنه از کشورای بیرونی ضرور خامخ دي ته خارجی خلک شي تقریبا مونداوي شي غربي خلک د دوی ترشا کلک اغه وختونو کې هم ولا له وسم ولا لشي افغانستان کې امنيت يا به مسلمانانو کې امنيت اشغال کی نو غربي خلک شاته ولا لیکي غربي کلي چې دي استخباراتي کلي چې تر دوی شار کلک ولاله مستقیمه هم با امریکا جانګ كردين الحمدلله څخه کاړه تا لا فوټو د تنه نو تلفات خو اوی ته هم بیر اوختی وایي زکار خاطراتی داري نګرداي خاطراتی بیر لرو خاطرات خو ته دارلرو چې مخمخ محمد د سي زای کې اوسره جنگونه شي و دي تقریبا یعنی دغوی ټانک ته ورغلی او دغوی ټانک هم په خپل لاس باندې ور اچولل دي او وشتهل شي وي هم دي الحمدلله زمونده لاس زمونده مولوده لاس تخریب شي وي هم دي بیا لغوي له خوانه هم مون ډیر تکلیف شي او تقریبا په صلاحو شهیدانو ملګري شي وي دي بیا ډیر کوندی اعتماد دا تروسه همغه ته د امریکایانو له وجې فاتلې ډيري بانډي کورن همبر شيوي دي مدرسې همبر شيوي دي ودون همبر شيوي دي یعنی د غوي له وجې موږ ته هم ډېر تقریبا تکلیف رسیدلې دي یعنی دسي تقریبا هر دریم مجاهد چې توويني دا بودي یو شهید بچي وي <متحدث> یعنی کاغذ <متحدث> موږ سربل ملګرتیا کوي افغانستان کې نورو ساحو کې موږ نور ولایاتو کوي هر دریم څلورون نفر چې ته اسلحه پو اوګین یا د دو وطن خدمت کوي هغه بري یو شهید بچي وي نو خاطریم در غد شي مخام مخ مصر الحمدلله ډير جنگونه کړی الله قران کریم کوي قاتلوهم يعذبهم الله بايديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم من ويشفي صدور یعنی سینې په اخی کړی دی په وختونو کې تونه پرې چې زمون د وسالتونه وس الحمدلله د غبرکته د شيطان دغه ایتیمان و داغ مجاهدین و دا سرخندانو و چینن آزاد فیزا کشتا سرم نستی با شما امریکای که در جنگ بود تو تصور میکردن که برو حتما تمام کردیم اما هم میدن که مجاهدین سادگی میکرد کلیچی دا سرز سرزمان جنگ و نو په دو فکرو نو کېباله فکر خبره به و چې موږ شاید ان کې وی یعنی د شهادت پنيت بنيزه ک امریکایان د ټوله دنیا سره په پوره مټ باندې راغلی او ناتو هم ور سره د تصور ډېر کم کېده بغير دا چانجه چې الله سره خپل رابطه ولري چې امریکایان به ما چی خماندون ایو... ناتو هم ما ویډیو وایم چې مې ویدم بالای شما در کنر کې ام عملات صورت میگیره بالای هموطنان ما کې در کنر خېل فعالیتای ازاد راست امارت اسلامی مجایدین بود و قماندان آیساف هم یک بار نمیدارم در سال 2014 بود یا 15 بود حملات بسیار گسترده را بالای ولایت کنر ولسوالی مختلف انجام دادن <applause> که در اینجا گویا به نظر از اونا که تورورست است آن است اما بازم پروردگار شما را حفظ کرد دسه و تستوب معلومه 2015 په ګم کې به دسه مشخص کال را ته نه معلومي امریکایان چې کلالت ډیر لوی لبیزونو هغه کې به یو بیس چې توپچي کې دسه نور زینو کې کوړنګل په نامه هم یو بیس شي په اول وختونو کې تقریبا افغانستان کې چې کل امریکایانو د یو ولایت نوځي خپل بیس را انتقالې خپل مرکز ته پاګه کې یو د کونه هم یو بیس او چې په ولرې پرته درکه پروتو د کډنګل په نامغه به خپل ځان تر انتقال کړ د وژنې چې د مجاهدینو بریدونه ډیرو ما مخې خبره کوله چې د دوسر جګ چې دوه مانه بنو یو ښیدان کې من دا فکر چانل را چې من بروغي او به هم دا یو فکر مو چې دومره ښیدان کې او د شهیدانو ویني خامخه رنگ راوړي یو به داسې چې افغانستان به هم ان شاء الله ازاديږي نو دوړه ارمان نو فرش څه ملګری په ارمان لال شهیدان شو او څه ملګری چې شهیدان شي ویني د ارمان ځان اسلامي نظام نو هغه هم وولي نو دوړه ارمان مده مجاهدینو فرش شي کلان کار انجام داده خدا ابزتان کنه اما این که اراده الله مطال چی هست اون را پروردگار خودش رقم میزنه و حق حق است و در هر وقتی که باشه اینکه که اه, چی کار کرده چی کارهای از آدرس شما صورت گرفته و اه, چی کارنامه های برای شما ثبت شده و تیمتان ثبت شده درست؟ این به خط زرین نوشته خواهد شد حب. و ملت افغانستان هم قضاوت خواهد کرد که آجی عثمان ترابی چی برنامه چی کار کرده در او زمان داشتین و فعلا هم در یکی از ولایت های شمال ما شما فرمانده پلیس هستین و اراده الله هست دیگه بشه. سلامت باشین جناب آقای ترابی یک وقفه کوتاه داریم مجزان دل زود برمیگردیم عزیزان دل بازم خوش آمدید شام یکی ویژه از در خدمت شما خوبان قرار دارم جناب ترابی صاحب فرمانده پولیس ولایت کاپیسا ولایت زیبای کاپیسا مهمان ما هست انتر کانتیننتال یگانه هتل ملی و تاریخی در سطح کشور سپاسگزاری میکنیم که این مکان زیبا را در اختیار ما قرار دادن جناب آجی صاحب یک خاطره جالب یک خاطره خوبتان که در مقابل امریکای ها در جنگ بودید به ملت افغانستان بگوین د امریکایانو سره جګونه کي خاطرې ډيري دي. هرڅان دی یې خاطرې د هم از شما در اخر ميداشته بشم کي خاطرې تاره وګوین. او نو دا چې زبطاتا سره څو خاطرې ویم خو یو خاطرې به تدویم شي یواز اسمار یو لسوالی د پدی کې بیا د امریکایو یو قطار روانو د نګرهار دی خپل قطار تیرو د سلسله باني 15 پېټو پورې دوه ټالکونه وغاړو. چې دغه درس چې کوم تیلو ټانکری دیو سدي چې دوی دغه نارې کې دیو به سو چې هغه ته انتقال کړي بیا ما کوشش وکړو چې د ورځې د دوسر د مونږ سره مخامخ شي ځکه مونږ کم دي کې په کمینو ته ناستو نو د ورځې فکرم دا چې د ورځې پریاشي د ورځې به دسر مونږ مخامخ شو خو هغه بیا د وغه زی د لارې د سړي ر اوګدل لار دل و چې کله تر مونږ را رسیدل بیا ما خپل څلور نفر هم لګور سره مشوره وکړه شي صرف زب ورکو شو ما دغه ساحه ته چې د یو مونږ ته نا وایو د یو نالره کوشي وی اندغه غړکې نه تبیا نو ویل کې موږ په خپل استلابه باندې د کوڼ دغه ا دې سرک سره نږدې لګېدلې وی یعنی کم چیز موږ وتا سو عام لوی سرک وی دې سرک سره دغه نو لګېدلو نو زه خپل باندې نو تر کوشش ما خوده نو نه بر بیا چې کله مشاته ته ګو داتک به نور نه کېد بیا تیګه و نو ما یو راکٹ لانچر چوتوي اغه سره دوه معلوم مرمر اوغیسته کیناستم دغه وکي شپش ولا سپیچ کلمون من قطار تیریگی امریکان یو غاړ تیریگی مبالغه دی نه دا بغیر د مبالغه خبره ده چی تقریبا سل متر خو ډیره دا تقریبا د سل متر په دغه کې دوه زد یو تنجه دي کیناستم خو دوی منويني یعنی زد د کوم چیز من کوهته ول کی غر اوته ول کی بین الله راضی دین الله کیدا سی یو ګټ کې زناستم نجدیدا غاړ سره تیریگی د سیو څوم

نو سميتر خپل ډیر مې اتیا شپېتا وی اتیا سلميتر دونه به زکه ما مشخص کړي نو خو بیا هم نږدې ځای یو چې کل امریکایان ټانکونه تیريږي تیريږي بیا ما یو ټک په امریکایانو په ټانک باندې وکړل چې امریکایان ټک په ټانک باندې وشه دا غوی اغه ټانک چې کم څو نه مار وار کړي دي یعنی دا غوی به دا اغه سچې مونږ ته په استلال کې چاره ویل کې وې دا غيغه دغه ما باندې به ته راغله شرې ما باندې راغلی زکه نهستم امریکایان چې کوم فکر دا کوو چې دا ټک باندې د بر نه وشه ینه زه د خسر خوکه ناس يم د خسر خوکه ناس يم د دیو هغه ټنګ چې کوم به اور واخیسته او د ټنګ سره یو چې کوم ټول قطا د دیو ودره او دوی بیا پورته ساحه یعنی زما نه برا ساحه چې کوم دی هغه یولي بس پاغي په څخاره شو زه هغه ځکه نه سم شپوه صرف خپل الله ته می انتظار و چې رب العالمین نه بس دغه ځکه دا او یو رس خپل پلاشنکوب هم را سره او کې زه دې تیګ لاندې ناسوم کړي تیګ سره زه اشاره ولم خو زه به ولم کې اشاره ولم نه دوی به دغه شی دا دونه به زخلاشم نو دوی دا هیڅ یقین را د شما باندې د دې ځنه ټک شول زب الله پاک هغه ځکه روغ وساتلم او دوی چې خپل کم څوک د زړه چې کوم تا وو د ځینشي کمزورو اغه از ماشه ته په نور وملګروباني وستر چاغه از ما دفاع ته نسته نوخه خاطر مې د دام وچی اغه امریکایان چې په دغه ټانکي نسته او غټول سره مردار شو او جړشو نو د مې د خپلې موري دل د مې ډیره د جالب موضوع وایو جالب موضوع بلا وچی مې وزه کې سفر کړو نو او ملګري سره به مې وزه کې د دم اوکرا د مې اوکرا ناستم چې بيپلوټالو تک راځي بيپلوټالو تک راځي دو ملګري مې وولي هغه شېدان کېږي بیا زه زه چې يم او زما سره یو بل ملګري چې ډېر جوخت راستر ناستو ما هغه ترمنځ باندې خبرې کولې نو یو بل بم چې راځي زما دغه ملګري چې ما سره لکه ما او تا چې خبرو کې سره یو زمانه تقریبا زدا سي لک شن یو تجګ ناستو مو د لک شن دي لاندې ناستو د ملګري مې په بيپلوټالو تک باندې لږې ما سره خبرې کې بخبر خبرو کې دا لګی شي چې یو به اغه جسد په ما باندې راولې او زه سره دا سناستم نو بیا دا غو ملګری سم چې کوم دا هم په خپل غیق کې د خيږي یا بل ملګری چې دغه وکه زبې ناستم چې ځپدي پوي دم چې ما هم مسولې ما تقریبا الله حذر او نظر دی چې ما دوزل سوره یاسین شروع کو یاسین میشرو کو په خیر مې ودروم چې اوس ما هم ولي جزما د اخر نه واخده یعنی خفنوم جزد دنیا, دنیا خو ما خدای نه لاړ شم یعنی په دې نه په دې خوشاله هم شي د عمل غرز ماږي کپر د سایه وخته شهید شه کسر لار شم هم فرونه کوي نو بیا الله دغه ځکه چې هم بشکړو بیا دره خاطر چې یو ځکه مې د دایشن په جنگ کې تشکیل جوړو ملګرو ثمی ول چې تاسو په بده با کو باندې په غرب باندې سر باندې نه ځلان دی باندې منس کې بزی یو ملګری چې ما څنګه رخصت کړل شل ملګری نو no. شاته مې وکتل چې یو ملګری راول وي دا چې راول وي دا ما ابسس مخور وړو چې مخمی ور وړو دوی ته ما ویلو چې دی غره په سر باندې بنځي دی غره په منس کې باندې مچ مخور وړو چې مې وکتل یو ملګری مجاهد ملګریو عدالت ولګي د پمر مې دلت ته مرمه وي او ته ما چې غي کړو چټک ما د سترګې دغه کړې لاسې هغه غړولې بس بیا اسباب غي کې دغه څا مخته لا یعنی شي شا. دا سي بسل ها و ډيري خاطرې دي چې بسخت وي او سبد خوشاله می دغه یو خاطر ته وای چې خپل وجود باندې مې لري شي د ملګرو انتقام مغست امریکایان هم د لاس الله فاک وجلی الله دې قبول کړي خو بیا ډېری خاطر داسې دي چې دا غوې له خوانه هغه په بده دا وی چې ملګری به وخت وخت شیدان کېدل کورونه به به باریدل نو دا خاطر په پښون کې ډېری تیر شي خدا حفظتان کنه الله متعال که حفظ کنه باز حفظ میکنه این که هزاران مرمی و راکت همه چیز که بیا باز پروردگار میگه ما حفظ میکنم جناب ترابیس سب میم سر ولایت کاپیسا شما قماندان امنیه یا فرمانده پلیس ولایت زیبای کاپیسا هستید و وقت بسیار خوبی هم از دیگه وقت توت و وقت میوه است و تان در ولایت زیبایی کاپیسا چی تعداد پلیس در اوجه کار میکنند در بخش جنایی پلیس امنی و در کل همی فعالیت هایتان اگر به ملت افغانستان بگوین څنګه تا تاسو اشاره وکړه کاپیسا ولایت لکه د افغانستان د ولایتو بیا اغه ولایت بصير شي سلنن او ډير رزي نه زړه رخكون کې ولایت دي شي ډيرخه ولایت دي شين ولایت دي او د امن ولایت یو کاپي ساده کاپي سا کې زمو مسولیت دي کاپي سا کې زمونږ کارونه چي اغه الحمدلله یعنی ډير فعال کوشش ټول مردا کړی شي خلکو تسهیلاتونه برابر کړو بیا چې هغه جرمونه شي په کوم کچه باندې کېدل تا ته اشاره وکړل ک د جنايي جرمونو الحمدلله زمون چې کل راغلی او بیا واو يا في صدا واو يا سلنه چې کوم دغه کچه د جنايي جرمونو دا راټیټ شوې ده خپل پولیس او ملګرو ته مجاهدين او ملګرو ته تقریبا هر وخت کدا وایو چې سہولت جوړ کړي ارامي جوړ کړي اولسته دروازه خلاصې اوساته اولسته ایوازي دانه چې په دفتر کې کی، کینی لارشي د ولس پختنه او د ايمان او پختنه او د کندو پختنه او زخفل اهم یعنی څه په با څه باندې ګرځم زخفل مسجد په با مسجد باندې ګرځم زه د خلکو غمنو ته یعنی پاتیاغانو ته ورزم زه د خلکو خوشاله نيته ورزم زه د خلکو د ستار باندې نو ورزم یعنی څونه چې د کافی سا امنیت د ډاټمن د یقینا د خلکو وضعیت د په وختونو کې فکاپېسا کې او هر وخت کی چیز کله چا سره مخ مخ شوی د می ویل دي شي همدغه وخت د اساسو د فکاپېسا د راتکتا اشاره او غلا توتانو وخت وی ګلاسونو وخت وی د سیادو میان منکه مشهور دي منکه له جې سره مربوط شما میشه دغه موضوع مونږ مربوط کی گی. یعنی د ارتشي مشهور دي دی وایو د تشتا سره زوی پولیس د خلکو او دا خلکو چې د اغه ورونو چې بیا د نهواد د نور ولایتون ناراضي مونږه خدمت کرده ده هم په خدمت کې یو همکاران عزیز دغه باز مای حیات هم جای بسیار زیبا است مربوط به با پای عثمان میشه که بخیر میریم یک سیاحت میکنیم الله مرا ولا مونږه خدمت کړې مهمان نوازی شما به هم معلوم است و با چهره شما مردم آشنا هست و ما میبینیم از طریق سایت ها از طریق سوشل میدیا روابطتان با مردم بدون شک وقتی که ما میگیم پلیس در خدمت مردم و اگر مردم با شما همکاری نکنن فکر میکنم که شاید کارهای بنیادی را شما انجام دادن و این مردم است که با, با پلیس همکاری میکنن اگر یک کتال طریقه میبنن یک دوز را میبنن یک کس را میبنن که خلال امنیت میکنن شاید بر شما راپور بده شاید شما پلیستان شمارای صد داشته باشه مثل کابل واره مردم با شما همکار هستند جناب ترابی چی تعداد پلیس در چوکات ولایت ها کار میکنند؟ تقریبا عمومی اگر جنایی هست اگر کشفی هست اگر امنی هست بون تقریبا داس دو نیم زره پر خپل تشکیل لرو د پولیس تشکیل لرو پدې که بیا مختلف ارگانون ندی. اغه حوزه داره من درې حوزه لرو شپه ګل لرو او شپږ ولسالاي دي او درې حوضي دي ایو حوضو مرکز کې د دوه حوضي بیا په دوه ولسالای پورې مرتبطه نفوس څقدر اجازه کو پسو نفوس تقریبا فز نیم لکه پورې موږ فز نیم لکه تشپک لګو پورې موږ نفوس لرو دغه کپيسا نفوس ته نفوس الحمد الله په دغه ولایت کې هم په دغه سیستم باندې زیات ډېر دي او خوشاله دي نفوس هم ډېر دي خوشاله دي او دو نیم زره پورې تقریبا موږ پولیس خپل تشکیل درو کاشفيو جنايي مونږ بیا مواد مخدر په ضد باندې کوم پروگرامونه دي ضد تروريزم پر اړیکه باندې چې د بیتو مال کې مسئلې چا سره دی یا اسې دور مونږ پدې کې ډایاک پر وسلرو کم تاجرر دي کم داسي څوک د شيغه خدانه خسته پر شخصي دښمني لري یا نور سری دغه لپاره مونږ د اسلحه جوازونه ورکو ترافیک لرو دا ټول به مونږ پولیسو کې راځي دا سیستم هم بیا تقریبا د دا غونیم ضرورت رسی کارت جواز اسلحه شما میته یو اخرې خصه مو په وزارت داخله واس وړاندې کړې موند جواز تقلی چې سوده موږ نه د اصلي غوښتنه وو چې اصلي د جواز غوښتنه رانه وو چې به موږ یو فرصت لرو دایاک فونو باندې اغه اریزه موږ ته کوي کوم باندې ته موږ به لیګو دایاک ته دایاک لا پروسه د الله ردی خپل به وزارت دغه د دوی اریزه رانتقالی د غزنه بیا د پور رسپیکټ ورکول کیږي کال یو نیم دو دو پر ټول پرچبي مشخص وخت اغه د پرې د یو کارت ورکول کیږي چې کله وخت ختم شي بیا اگه او تبدیل تمدیدی پاسپورت صاحبی هم داره دیگه اتمن؟ اون تو پس پاسپورت صاحبی تقریبا من پندوش پیت پیسه داره یعنی پس سالو که پیت سال من پاسپورت صاحبی چی کم داده تا اوزه کرده اینکه جناب ترابی سه بگر تکمیل شو و خیلی نتیجه خوب برای تو میده. دیر و تا پس پاسپورت صاحبی. صاحبی این شل داد دا اپانورو بانی چی کم داد سالوی خسلا نفرت داره من کار رو اند. ادامه میده زیر این شل فروشی. اتمن شما هم در قسمت کمرهای که در جاهای مختلف نصب میشه. پلانه دارین ديغان پلان وزاره داخله بوله من شتدي من اکثره یو قومنداني وکي بهر مونغه امنيتي كامري جرای مجناي بسیار جلوګيري ميشه دي كامري چدي بیا پري دي لاستر وني کي اوس پولیس هم بيدار دي پولیس هم د هغه كامرو کار پولیس کوي ان پولیس د سريچي په وطن خپکهږي په دين خپکهږي فعزت خپکهږي په ناموس خپکهږي نو تا د پربه د مجرم نيول ګران کار نيوي اين کله چي د فکر مفکوره خرس نه وی او ته د خپل وطن اصلی بچی نو د کم کم کې خپل کار کوو هم نسب دی هم کار کوو جناب ترابیس ما با این فکر هستم به این نظر هستم اینکه که هموطنان ما چی فکر و نظر دارن و مربوط به خودشان هست ما میگم سر از این کار شوه ما با بزرگان امارت هم صحبت کردیم و نشست های داشتیم میگم یک جوان یک کهن سال یک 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 هر هموطن ما که باشه نگو که اون طالب مثلا پلیس را نگوین او پلیس ملی هست خب این ذهن این که دشمن سر از کار میکنه باید زر ذهن مردم کار شه بگه اونو پلیس است اون اردی ملی هست اونو هم استخبارات است یا امنیت ملی است درست سر از این موضوع کار شوه و امیر رقمی که با مردم شما روابط بسیار حسنه داره امیدوار هستم که روابط بسیار قوی تر رابطتون با ارګانای بخش استخباراتی او مثلا اردو ملی امانتمن در ولایت شما هست اما هنګي داري امانت مونږ د ولایت په سرپرستۍ کې د والي سره په مشورې کې یو کوم ارګان چې د निजामيدي لکه استخبارات شو له وا و ملګري شه د دفاع مربوطه مونږ خپل د دا وزارت داخلي مونږ خپل هر چور شنبه یو هنګي جلسه لرو په دغه کې به په ولایت کې چې کوم پیخي کوي یا کوم کارونه کوي یا زمونږ لخوا نه که مسایل خبرې ویچی منګه خپل کشرانو ملګرو ته وایم چې د ولسترا دا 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 داسې درمه وشه داسې وشه د پرمنګ هر چړشمبه د هماهنګي او جلسه لرو او دغه تقریبا درې ډیر په وړه ده هماهنګي ډیره قوی ده پولیس پولیس کار کوي دفاع د خپل کار کوي استخبارات ملګری خپل کار کوي پسر کی به از مون خپل یو ډیر خرابید یو خا ما نیبشته اته من ترافیک مربوط او مربوطه شما میشه او ترافیک خو مون په مربوطته و خوب بسیار خب جناب اترابی صاحب جلسات منظمات داخله دغه دا هفته یک بار دوبر होत بود مخ او زیات خپل کارون کی مسلو په ولایت کې چکه جلسات وی دل طبیعت مونږ د سو ولایتونه هم ولایتون هنګي ولایت هم لري ولایتي ستو باندې نه چکم د نور نږدې ولایتونه دي پنشير فروان کاپيسا او د کابل مرز په کوم ولایت استه با لغوان هم است فکر کوه څون ا مارز همرز همرز او لغمان سره موږ مارسته نورستان سره هم زموږ یو ځکه مارسته دا یو وخت طرف کولر کمیرین از موږ راتمن میرین نزدیک نه دلار خلک دی دا کوم مرز چې موږ دی دا مرز بیا ډیر د نورستان نورستان نه بكونل دا لاندې شي سیستم منځ موږ ملان لار بنې زوبې دا موږ تنځ دی مرز هم د پروان سره هم چته دی د پنچیر سره هم موږ مارسته دا مرز وی نو مخفله ومشتریکاته دغه یو څو ولایتونو ډیر لرو کله په کاپیسا کې امنوی پانسیر کې امنوی پانسیر کې امنوی په پا پروان کې امنوی دیونه وژن از مونږ ولایتي ساتبانه هم هنګیم ډیر افی وډه ډیره نتیجه ورکرې الحمدلله تقریبا سی سی جی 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 در 60% نشته او هغه فیخه چې جنایفيخه دغه تر ډیره حدا بره راتېږي راکم شي وي مشکل ساتجرایم چن فیصد ده ساتجرایم مخکې تاسو ته ول چې کم جرایم مخکی او ويا اسلانه کی هغه ختم شي وي دي کوم شي وي ست ده جرائم مودل ټیټه ده یعنی جرائم خدا سي وي جنې جرمونه خامخه کیږي سرقت خامخه کیږي ته خو دا غلا یک کسه در فاعل مشکلات ميداشته باشه بین برادر او بچ کاکا بینا د خامخه خو یک کار ده میګره اسونه میګره د کور په کور کې مطلب د حقوقي موضوع په پټي باندې په دوکان باندې داسې موضوعات وي هغه هغه جرمونه خوښتا هغه خامغه دغری د پرې قضايي اور قانون دي موږ ته کوم موضوع راشي ان سستیب کې نکوکله چی سستی په نظام کې یونی شي او کله تاتي عريزه شي عريزه په وخت باندې واخله او دغه عريزه باندې ته اجراتو کی بیا هغه اورګان ته ورسپره چې کوم د متعلق او د د فر انتخابشي چې یعنی جنايي جرمونو د فر باید موږ د سياجوړو سره جوړو سره جوړو کشپی اورګان ته ورسپره دا کشپی اورګان زړه د سياجوړو کېو محکمتي واسطه به محکمه پخونه پیسلو کی د د وژنم جنايي جرمونو کچړې راټیټ شي ان نو مشره دا کوي حقوقي را بجرمي تبدل شواي خو حقوقي باید د جایش بره چون بس پولی ویني ګاپوک ميباش اکثرا شاید موضوع حقوقي باشه حقوقي موضوع هي مونترج یغم حقوقو تولیو به د حقوقو پراغه کې خپل اجرات کوي خپل ولاريو یو کلن لري نو هغه مترتيب کول دي د مشکل زمون په ولایت کې الحمدلله کم شو سلامات باشه جناب ترابی صاحب وقفه دارم اجازه در ژوند بر میګردم همتانان گلم بازم سلام مجدد شام یکی در خدمت شما خوبان قرار دارم آقای صاحب اسمان ترابی مهمان ما هست فرمانده پلیس کاپیسا جناب ترابی سپ افراد اشخاصی که میخوان امنیت عامه را کنن کنند گفتنیتان برشان چی هست کل چیز نمی مرد حکیم که کراغ لیخام و خاقه دلی تپلی تر دیر کلونو اسلامي ممارده فکر او دقی دی او د اسلام سره مخالفت کوي په اولنی کلو کې بخا مخادمو کوشش وکوشه دا که چې په کاپيسا پروان یا <clears throat> پنشر کې د امنیت خلل کړي او هغه تر ډیره وخت هغه د یو پلان و نه چلے یعنی هغه تر تقریبا په کال کې هغه ختم شو خنصه شو بس د پښه ختم شو دا نه روستي ممکنله خپل مسولیت تر غلی په کاپيسا کې ان دا سپي خدمت نه در غلی سي سي چيزه وایم چې دغه ډلې چې خلکو ته نمونه ورکړي چې کاپيسا کې امنیت خلل کړي وي نو کوم نو منو باندې وی په فیسبوک نو باندې وی هغه به دا غوې لخوا نه وکنه خو دلته وخت ندارد او کوم فیسبوک بني هغه کوم خبره کوي هغه کوم خواله رسنیو باندې سووي هغه په دا غوې خپل فکر وي. خو به داخله په عملی شکل کې په عملی جنب کې ټول اولسته اسلامي مرتشه دا چې کلک ولار له دا سي تر راځي چې تاسو کل راشي کا په ساته به به مشاهده وي ني تاسو به هم راضي او وسي تاسو به هم خوشاله وسي دا چې موږ ډېر ټکلي الحمدلله کا په ساته چې مونته امنیت خلل کلي وي مشکل راته جوړ اگر افراد اشخاصه باشه به ونه چی غفتنی دره ګوي خو خدا نه خسته دا یو څه فایده شي چې به د جبهات موضوع په مقامت او ازادي او مجمشي وي شي اوول <سؤال> خزмун استاز له <سؤال> طریقم دا وای نه هر څوک چې وي د افغانان د اسمو د افغانستان د ټولو افغانانو د فارشریک کور ده دا کور نه کورته درازي به هر وی خپه وي ناراض وي ناراضگی ختمو خفګانی ختمو په هر بنیا دي کورته ورزو جماعت ته ورزو دغه جرګې ته ورزو دغه عزت کو نور د سو افغانستان کې او به دواله دین مخفل له وطن مخفل له هوا مخفل نو کو بیا هم یو څوک سرزوري کوي افغانستان د فارا امنیت خرابوي نو امریکا م راغلی و د امریکا سره داغی ناټوم راغلی و چې داغی څه انجام او څه فکر او څه سوچ راوړ او وسته ناکام شو نو زمنګ فکر بداو خلکو د پرمداسي ویل کڅنګم چې د اشغال د فارکم فکرو ارکه سين کاره وکنه سزا شون به موخه مخ اول خن کوشش دري چې په نرمي بني دا خپل وطن وي خپل هوا ته خلق راشي کبي فرس کنده نرازي افغانانو نه غوونو چې به هر وي نرازي او د بل په لمس باندې افغانستان ورنئی نو تم دغه دا وجدان دري زم دا وجدان درم شه دا غوې موږ تاسو په ډاټا زلبوني مقابله وکړه با. سلامات باشین جناب ترابیسه همتانو موکه اگر مشکلات داشته باشین میپذیرین شونه دغه مطلب او ضرور در مقام قماندونی امنیه م. ما مشکلات شون رسیدگی میشه دغه او ار سوک چی کوم مشکل ولری قوماندانی تدرازی قوماندانی دروازه خو موږ ټوله مردا خلکو د مشکل لپاره خلاصید مردم از کار ته استقبال میکنه زمږه بله یوهره په مردون بونه خلک کم ډیرځه موږ سره ډیر مینه کوي راوبتون خوبه رس با مرده ډیر خراب تر سر ساتي ډیر مینه کې کله کله د ملګرو خپل ملګرو توایم شي ما خپل فکر دا څنګه کولی دا خلک به مونږ سره مینه دومره کوي یعنی کو سپنجيري دي کو ځوانان دي کو ورزش کاران دي کو علما دي کو ارتب کې خلک دي کو مونږ کند دي یتیمان دي د ډیر دواګان کې او دواګانو سره سره ډیر مته زخت ډیر مینه راکې اې زه چې کله خپل کمانډانين راوزم یا یو دکان ته ورزم یا یو چا پختنه کوم یا یو ورزش ولا ته ورزم یا یو مسجد ته ورزم یا یو مانزه ته ورزم دو تقریبا دغو د مين د وجهه تقز ډیر ساعت بیا پلار راکې ایصارم چې هغه استریم شي او کې مسلمانين راکې منګ غوي ته مين, مين ور کوم نو ډیر لا قومین سره را سره یو ډیر تر رازم په خصوص د کابیسا د ولس نه ډیر رازي جناب <laughs> عايس <laughs> صاحب همه پلیس فرمانده پلیس یک ولایت یا آمرین عوضات اینا اینا باید با مردم ملکی بکنند درست؟ یک فامیل بین فامیل دیگه درگیر جنگ میشه مشکلات ایجاد میشن نباید گیره بعض موارد را رسمی ساخته شود و عاجل بگره به مرکز انتقال داده شد و مشکلات ایجاد کنند یعنی که روابط می داشته باشی با مردم و مختلف در یک ولایت همه بخشا می باشد چی ورزشکار هست چی آلمان دین هست چی حتی سیاسون هست شیره های سیاسی هست اقتصاددان هست هر بخشی که باشه باید به همه از اینا حرج قائل باشیم و روابط حسنه با اینا هم پروردگار اجر نصیب میکنه و هم این که در کارت موفق میباشی امیدوار هستم که قماندان صاحب امنی ولایت کاپیسا که امروز مهمان ما هستند شما هم هموطنان با عزت ولایت کاپیسای ما با ایشان همکاری کنید بدون شک که همکاری مردم با پلیس هیچ با مشکل ما شما بر نخواد خوردیم جناب ترابی سیب روابطتان با رسانه هم خوب باشه دیگه رسانه های اصران روابط شده دقیقا روابطی چه تصره کنه ولی امنو ده و خر روابط ویه تصره نستیم ده در رسانه اصران خیلی روابط روابط دارین جناب ترابی سب، یک خاطره جالب تا بگین. این که خاطراتی که در زمان جنگ بود این که در مقابل امریکای ها قرار داشتین مبارزه کردین یک خاطره جالب بدون از اون کدام خاطرات بوده ات من دیگر دو امریکای از را محکمیت خاطرات کمو. اون خاطراتی که بود در جنگ بودین یک خاطره جالب یک خاطره ای که به نظر شما بسیار جالب بوده باشه و گذشته باشه مکم تیر شوی؟ بله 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 در امریکای نصره؟ نه در سه سال یا قبل ازی یک خاطر جالب اون که در امریکای در مقابلشان بود اون بس جدا هست یک خاطر جالب جالب خاطری خو دیروی در سیم ما زلو تقریبا در سیر نو چی وز ارچه و خفل فکر وی و خفل سوش داری زد دیر دنرم زلو خواهندیم یعنی خاطرې مې ټولنه جالب خاطره دا د چيزه کله دلته یو چیک پاینډ باندې او تیرېګه ما یو پولیس ملګری مې مزید وینم زمونه پوښتنه کوي چې تل تر تکمه زېره لې چیرې دي دا ټول مردونه د خپل خاطره وي د درته ډیره خوشحالي راکې ډیره انرجی راکې چې یو څو په یو چیک پاینډ باندې ولاړ لې پولیس ملګری یو ورور ملګری زمونه دا پوښتنه کوي نورم دننه زړه چې درنه شي کم زړه ده دا ژله بیا افغانستان چې هر زه د غمنو او د دردونو او د مشکلاتو یقینا تروسه پوري ار ونه هر کان هر بوته سره بم بارود لګیدلی یعنی د سکورنسته چې غم او تکلیف نه دلی دله نو به چې می څونه خاطرې نوري دی هغه د زمونو د کیدې د غم د نډکی خاطرې چې کزمانه پختنه اون کېد کې به ان شاء الله ډیر خیر ویزه کوي کونډه یتیم وي وی دا وینه بې د هر کوټه ور زده دغه په پښتنه کې چې د خوراک به سدي ترتیب د څنګه نو اسلامي ملت خود هر ایتیم د فارا اغه هر څوک وي د هر تیم د فارک اغه موږ سره jihad په سب کې شهیدان شي وي jihad نه زمونږه ماورا نور د سي خلکو چې اغه لته وجه شي وي یا مقصد نه وي په دنیا کې دغوې د اعتماد لپاره ام اسلامي مراته ترتیب اصول جوړ کړی خوب به هم کله کله دا شي کې چې چا کوټو رزو نو اغه سره موږ اغه دغوې د زړه خوالچه او ورو نو د ژوند د خاطرې من دغم دي چې درته بیا دغوې ارمن جز کل پوره کومه این یو تیم اوخ چیز کلا و چوما نو دار ته بیا د خپل جون د ټول نه خاطر دا د جالب دی نو هموطن هم وطن ما بوده که از پولیس شکایت کرده باشه که انتو ناکاری کرده یا اینکه با ما روی خوب نکرده برای شما شکایت کرده باشه د پولیسونه نو کله کله د سوي ځوانانې چيک پينډونه کله د سوي برخوځوي چي او چا باندې خندوي لګېدل او یو څو غشي بیا راتوي چې دا کې پولیس ملګري ولاړو مطلب کارت وختمن کارت ورخره ک اي مقصد در اصل هيران اغسته يې دسته هي پختنه ویل مطلب 50 50 د کو نه زيتې ودرول 30 دقيقه ودرول 60 دقيقه ودرول دا س کله کله یو نیم شکایت راځي خدایي تسلي بهم پخپل کو کله کله داسې هم شویلې چیز یو مراجینو کې یو سړی راغلی ماته ویل دي چې اغه چيک پينډونه انداسې برخوځم او زه ځکه کولایم او یو 15 د دقیقو تر 30 د دقیقو درولم او زمان یعنی مطلب تذکره یې سره کړی زه خپل باندې دغه سره په ګاډي کې نستلیم ورغلم ما پوسټی تتلم عملګر یې اول د پختنه کړل تذکره یې ولې سره کړی دا تشکمندې شک په لاره یې څور جده کې قناعت رات راکړي به می تذکره راغستې ده اغه ملګری اسپنجری یغه ځوان ته ورکل چې خپکه کوم خیر ستاسو د امنیت په خاطر به ستاسو نه پختنه کړی هم زخپل د غوی سره وتلم د کارون کې وسره یې شاغستې اینکه کې برای مردم مشکلاتش رسیدګي میشه دغه او کی بالکل څوک چې خپل مشکلات لري تر منګه رسیدګي ډیره په طریقه باندې کې جناب ترابی صاحب ولایت هم جوار لحظات قبل شما هم یادآور شیدین مثلا ولایت پنجشیر هست پاروان هست و کاپیسا این سه ولایت هم مرز هم هستن و نزدیک هم هستن یک زمان فکر بکنم کل ایچ دو ولایت دیگه هم پنشیر و پروان و کاپیسا مربوط پروان بود زمانای بودن 35 سی سی سال قبل یا 40 سال قبل اما هنگی با فرمانده یا قماندانه امنی ولایت ها شما هم دارین دیگه حتما با بخش های امنیتیش او مخکی می هم د خبر په اوله کې شرکت کړی او چې مونږ دغه درې ولایتونه چې هم ولایتونه دي مشترکات هم ډیر دي دی خصوصا کاپیسا فروان فنشیر او د کابل سولسواله مخفلو کې همهنګی لرو جوره همهنګی لرو او د فارې دې لرو چې ولوسونو ته اسانتي وی جوړې کو جنۍ جرمنو چې کوم کاچره چې هغه په همهنګی باندې راټیټ شي خدانه خوسته کوم سياسي مشکل ایجاد او فایده نشي دد په اړه مخفلو کې ډېر قوی همهنګی لرو ا ماهنګي د انقبي ارزونه قربانوي عملیاتي او مخبل کوم اورګان نشته سو یاد لرف دي کی بیا وزارت دفاع استخبارات ملګری او پرسر کی بیا پرسرپړستۍ د ولایت کی ولي صاحب پرسرپړستۍ مثلا جناب آجی صاحب اگر ځوانان استخبارات مین یا گرفتاری مهداشته باشند شما را باید در جریان بگذارند یا خودشان بعدم کار انجام بدهند او دلته مون کو کیسه کی زو کیسه ما سول کماندانی ما سول نو کیسه ما معلومات رات کی کیسه کی چې موږ کله هم څو یوزه باندې چاپه و هي یا څه خنغهسته یو مشکل وی چی استخبارات لر شي غزته نو موږ جریان کی اچ وی زکه موږ پولیس یو محبه. پولیس وړل پولیس خدمتګار دی پولیس باید خامخ په جریئن کې واچ شي ځکه مونږ سره بیا خزينه یعنی کې نمیتوننه نو برن بدل خودمو کار انجام وکړو اصول موږ باید شماره د جې جان وګورم جریئن مونږ سره شریکی وجه سره وجهه دم کې دی شي بیا مونږ وزارت داخله کې خزينه پولیس هم لرو کله چې چا کوټه څوک ورزې مونږ فرق خپل اصول لري یعنی اصول دا دی چې خامخ په یو کور کې مشکل دی یو داسې راپور دی چې اکورټ ورته ضرورت وی نو بیا وزارت داخله سره خبره شریکی په دې بنیاد شریکی کې بیا د فر یو طرز عمل جوړ شو طرز العمل درې چې د کلي یو امام به وي چې د خلکو تل مونز کوي په مسجد کې یو دوه ملکان سپینګيري بوي چې هغه د منطقي مشرانو وي او خزینه پولیسي بوي چې هغه بدن مخ کې چې ته کوټه نوځي هغه به ورځي هغه خزینه پولیسي به مخکېږي هغه څو نفر از از خانمو در بخش پولیس کاپيسا تقریبا 15 15 پورن خزینه پولیس موص مختلف بخشونو کې تر ولې سوالي او حوزو او په قومنداني کې کار کوي ځاي اگر تلاشی باشه بازونه میري تلاشی باشه اصولایدا س فر رازی را داخلي قومنداني تر ازي حوزو ته داخلي خمه خده غوي د یادشي عرايز وچي را خبرو دسي وچي دغه لستل بیا د زنانه وینو bait خمه خي او سياسري او ګوري او زنانه پولیسغه ګوري نو د زنانو څونه کورونه چې د زنانو پورې مربوط کړی انشاء الله قوموند در ولایت زیبای کوپيسا تلف نه مشي دی نو نه هیڅ مشکل بنه او اصل کې محمد ادرشي مونږ کمی دروازي چ خلاصي کړی دي زړه احترام کوم دخل ته احترام کوم یعنی ته یو خطر راکوئ داسې پر ډیر کومه ما ته نه یاد دي چې یو سوق د کاپسر غلې وې زما خواړه او زده د اسلامي مراد په نمایندګي د امني قومندانې په چوکي ناشتیم زده یو تور ولښوانم یعنی مادي سره په ولا ناشته باندې ستري مشکرينه نه سوچي کافي راغلي مته عرض شوي کاغ زوان وي کاغ سپنجيره وي زه با کوشش دا وي زه د تعیزه ترکم کاغه بسسون وي سسون وي کاغه زوان وي کاغه ورزشکار وي کاغه یو عرضي ولوي کاغ منګي غداګر ولي ني وي زه یو جالب ته زه یو زیک تروانو نو لباس می سپینو جامه می سپینو وي نو هغه وختونه کې زده کول نه والی په کول کې دا خطر راځوي نو یو مسجد د منځله فر اورونه وته د منځو وختو مخکله نور خلکو ماسره کوشش تسته لیم شکه ول شي ماسره روغبل وکړ سره ملاوي شي یو نفر چې ډیر لري ولاړو او د سې کړو جامع د مستریو مستری خو په جنه کوم چې ګاډي جوړي ان د ورکشاپ والو د لباس ډیر زیات په دغه باندې تور او خراب او هغه هم د ځړکی مختلفه چې د ایشب سره زه هم ستری مشو کوم زما په نظر پیداشه چې نظر پیداشه بیا می او ته اشاره وکړه راو می وخت چې راو تاغه نن نه مفوبو بن یا د سې کړو زما لباس هم سپین مو جامې مې سپینوي نو ما ټول غړ را تراکا ټول خلک را تاګل اګه مستوری نه مکلکه غاړه واسته او مینا مې وته ورکل <سؤال> دوه اګه پدې بنډر خوشاله <سؤال> شومې مې د غو کې یو خبره وکړه وکې مې تداول <سؤال> پروانه کې زما دوه دنې او داستا ستاپې کړل راځي چې د اجي سي والد او د لباس به خراب شي خوغه یو کور ولا برات د لباس مو وینځي پدې مې خوشاله هم کو یعنی کا په سټ به داس ټوک نه راغله شي زبوسره یعنی په مینا مې لاښو ان بهتر مشران راشي ز تر دروازه د غسر از مغو ته تر دې حدا احترام ورکو اوزباق, تاجک, پشتون, از دا دا دا. دا طول او ازباګ تاجک پښتون په شي الحمدلله دا اېس کې سالته نشته نه په پاکستان کې نشته به بل خصوص په کپيسا کې نشته ټول خلک هم بس د یو مسیر باندې راټول یو ټولو تم یو شانتینه ورکره ان کسای کې وو تاسوپ میکنه او مسلمان نهستانه انما المؤمنون اخوهتون و الله متعال مګا کې چې برا ما اون افراد اشخاصی کې تقوا یې زبر ما مایمست نمیگه تو قد بلند هستی قد پخش هستی یا سیاسی یا سفید هستی فقط تقوایت مهم است و خدا حفظتان کنه این می است که بر آخرت شما مایه مگذارین آمد. امیر روش رسول الله صلی اللہ علیه وسلم است که مهمان خود را عزت بکنه مهمان خود را قدر بکنه بالاخره تا حد توانی که دارن و این که مردم طرفدار شما باشه این دیگه لذت داره این که مردم با شما باشه ما حالا شما رو دیدم که آمدین با شما کدام بادیگار دیگارد و محافظ نبود دست دست این دست گشت گذار این بسیار با افراد اشخاص دیگه به با این باور نیستن که اگر صد محافظم با خودت باشه اگر پروردگار بخواید تو را از بین ببره باز میبره اگر حاجت از این نیست که تو خود در در موترای زد گلوله به و بالاخره به وشیو بگردی زد اوس هم استاد خاطر چې راتلم نو تقریبا چې دونیم زره تشکیل را سره وینو د نفر سره هم راتلې شو د سره هم راتلې شو م سره یو نفر خپل تر دې را رسیدلم دا وطن هوا د مخفل که دې کې هیڅ قسم تشويش مونته نشته او دا یو خبره استاد په وجه ټولو ترسوم چی اسلامي حکیمیت سده ده اسلامي مشرید څه اسلامي قومنداني څه ده اسلامي ولایت څه ده اسلامي مسئول به د مسلمانانو خادم وي د مسلمانانو خدمتگار وي ټول وخت به په چوکۍ نه کیني چې مال به خلک رازي <معنی> ته به خلکو تزي کاپېسا کې تقریبا 10 دروازي ور ډېر کم پادشي وي چې ما به ټکوول نه زه به ورغله نه مامه ته احوال نه یمسته مامته مرمز لنه هو اغه دور خلافت چې منته مسیر فروت دی ولتګلار را ته پرته اغه په مال استلی نه یو زبا تقریبا الله دی په کبره کې نه را ورزه کوشش کوم چې ز کاپسا کې هر چا ته ورشم بزید چې مال خلق راشي چې دا غوې ستونځ دا غوې بکوروم کې زه ورم بله سلامات باشه جناب خدا حفظتان کنه جناب ترابیس پیغام کوټه اگر داشته باشه په ملت افغانستان د افغانستان ټول ملت د افغانده استاد سره تاریخ او ترسو چې راضی د تانون نثیر راضی د پیغورن نثیر دا موي چې دا په پلان کې خرسته دا موي دا په پلان کې خرسته دا موي چې دا د 10 کوله مخکي او د 10 کوله خو نه افغانده ن... کې تعصب میکنه چی غوفتنی درې بروشو 30 وايم چې تعجب نه باید موږ تاسو تیر شو د یو افغانستان د جوړښت لپاره یو بل تلا سور کوو دمو د دا ټولو افغانانو ورونو د لپاره د ځلنه د خبره ده ک په دنیا کې نه معلومي کی قیامت بره شي محشر بره شي یو زيب الله ته ود ري گو چی د خپل افغانستان د لپاره د د اسلامی امارات د طالبانو څومره ميندندو کوټولو تم پیغام داله شي یو بل سوري او یو بل باندې خبر نه دی په کار یعنی چې زمو مسول يم مسول سره په لاندې طبقه باندې او لاندې طبقه دي مسول مسول سره دی د لاندې طبقه باندې شبقه تو کی د سره دی عدالت او لاندې ملګری دي د خپل مسول چې کوم د بشري امور کې تعاطو کی افغانستان آباد دی افغانستان جوړ له مشکل باندې ان شاء الله یو بل باندې خبر نه دی په کار ورزش میکونیم دغه ورزش خو کوم د ورو توسګارم نیم خو کلچ کور تراشم به ورزښت په پاره میزان نه اوتاق برابر کړی جوړ کړی ان کې بیا کلک کله ما خام نه سلامت و بخیر باشین یک دنیا سپاس جناب جزاک الله تشریف آوردین دل بازم سپاسگزاری از شما میکنم که تا آخرین لحظه برنامه شما یک ویژه را بیننده بودین و امروز قماندان امنیه ولایت کاپیسا جناب آقای صاحب ترابی دعوت ما را پذیرفتند تا برنامه های آینده شما را به الله پاک و نیاز می سپارم حالا ما و جناب خماندان صاحب امنیه میریم غذا می گیریم و برنامه های متنوع جالب دیدنی تلویزیون جهانی یک را شما فراموش نکنید تا برنامه آینده شما را به الله پاک و نیاز می سپارم شب روزتان بخیر